ګران کوتونکو دا کم ځای ته چې موږ راغلو دې ته وایي ایچ ډی یو، یعنی د آی سی یو یو بل سیستم دی چې دلته کې هسپتال خو ته تاسو ته مو وي چې زړه کې ځای وي که نه، نو هر سي نو په یو کمره دننه دا بیډونه دي، یو دوه دې ته چې دا درې څلور پنځه سات دې ته ایمرجنسي حالاتو کې چې کوم دی، یعنی ایمرجنسي مریض هغه ته چې کوم دی هغه اکسیجن لګول هغه ته ټول سیستم بل د ایسي سیستم یا خوالی پیپونه دا تاسو وینې دا خو میل دی، او مونږ د پی میل چې کوم دی هغه خو مونږ وکته او انچارج ډاکټر صاحب سره هم خبره ترې کوو. السلام علیکم سنگه جی، خیر خپل پیژنګلو را سره. بسم الله الرحمن الرحیم، ما نام ڈاکٹر نور خالق دی، ہیڈ اپ پلمنالوجی یونٹ اینڈ انچارج ایچ ڈی یو. صحیح ڈاکٹر صاحب، دغه پختنه به کوم اسپتال خو وړو کې دی، خو دا کومه شعبه چې دا تکم چې تاسو انچارج د دې کار څه دی، د دې مریض ته څومره پیدا ده، د علاقې ته څومره پیدا؟ ښه، داسې دی زموږ وړ چې کوم دلته گورنمنٹ طرف نه افیشلی اناؤنسمنٹ شوی دا چیسٹ یونٹ، نو تقریبا د دې کېږي 2 ایئرس پوره کېږي، نو په دې 2 ایئرس کې تقریبا موږ په دې کې 1200 پیشنٹ په دې کې ایڈمٹ شوی دي موږ سره هاسپیټل کې، نو د دې چې کوم مرټیلیټي موږ سره 1% دی، یو دی که دوه تقریبا پیشنټ موږ ریفر کړی دي او مرټیلیټي تقریبا 1% دی. نو موږ کوشش دا کوو چې هر قسم فیسیلیټي موږ پیشنټ ته اویلیبل وي انډورس، او چې څومره انویسټیګیشن دی موږ کوشش دا کوو چې هسپتال کې شي. خو ځینې انویسټیګیشن داسې چې عدالت نه کیږي، فار ایگزامپل سی ټی سکین دی یا ایچ آر سی ټی چیسٹ دی، نو هغه موږ بیا بل هسپتال ته ولیږو. نور هم موږ کوشش میکزیمم کوشش دا دی چې موږ مریض دلته سیٹیسفائیډ کړو، دلته ټریټمنټ ورته وشي. او بل د دې دا چې زنده مثال دا دی که تاسو پیشنٹ ایڈمٹ دی، نن ایڈمٹ شوی دی، مخکې هم ایڈمٹ شوی دی، که تاسو قتل غواړي دې سره انټرویو کا کولی شي. موږ کوشش دا کوو چې مریض دلته سیٹیسفائیډ شي او ټول فیسیلیټي اویلیبل وي. په دې کې موږ د ایم ایس صاحب چې کوم دی دا ډېر زیات کوآپریشن موږ سره کړی دی، او ډېر اوس بل موږ شاته یو بل واړ دی وړو کې هم دی واړ دی، موږ کوشش کوو چونکه موږ سره فیسیلیټي کمه دی، بیډس کم دی، او پیشنټ فلو ډېره زیاته دی. اوس بیا موسم شروع کیږي د چیسټ والا، په دې کې دومره مریضان راځي اوس هم موږ په نمبر باندې پیشنټ ایڈمٹ کړي، موږ سره بیډ نشته. خو بیا هم موږ کوشش دا کوو چې مریضان موږ سټیبل کو، پیشنټ موږ سره ایڈمٹ شي چې کوم ایمرجنسی ایڈمٹ کو او کوم نه راځي اته ټیم ورکو، بیا ټیم باندې راوړو. دا آی سی یو کې دي نشي او لکه تاسو وایئ چې دا هغه آی سی یو کار کوي؟ نو آی سی یو داسې چې آی سی یو د پر اکسیجن ضرورت دی، نو اکسیجن د پر موږ سره دلته چې کوم وړ مینی سلینډر دلته لګېدلې دي، مینی موږ ته وایي ټینک دی، اته د پر هټ ټینک ضرورت دی او اکسیجن دلته فیسیلیټی شته، نو په دې وجه سره آی سی یو په دې کې سیټ اپ ډېر زیات مشکل دی. صحیح صحیح، مریض سره خبرې کولی شو داسې. اے ګرانو کتونکو، دا ډاکټر صاحب په خپل خبرو کې 2 کاله یاد کړل، دا 2 کاله چې یاد کړل دغه ایم ایس صاحب په دې هسپتال کې 2 کاله شو، لکه دا ډیره لویه یو شعبه ده کنه، دا چې کم ذکر کیږي دې ته موږ رالو، دا چې کم دی باقاعده نرسانې دي کم ټول ځای کې داسې یو مریض سره خبرې ترې کوو. اوس ایڈمٹ شوی دی پکې، ځنه لاندې ټیسټونو ته تللی دي او ځنه اوس داخل شول پکې، نو موږ کوشش دا کو چې دا 5 بیډ دی، نو په دې کې موږ ایکسټرا کسان نه اچو، ولې دا چې کوم دا موږ بیډز دي دا الیکټریکل بیډز دي، نو الیکټریکل بیډ دا یو چې پکې 2 کسان موږ نشو اچولی. اے سایډ ته چې کوم دی میل طرف ته دی، نو میل طرف ته موږ کوشش کوو چې 2 کسان واچو که ډیره ایمرجنسی شوله. د دې کې اوس لکه سټاف چې کوم دی کنه د سره د مریضان نو خو زیات دی سټاف د سره دا ډاکټرز دي، دا ټول انټرنشپ ولا ډاکټران دي، دا فارن ګریجویټ چې کوم دی هغه دلته راځي، دلته چې کوم تر میډیکل کالجونو ولا دی هغه چوچاري هغه ډاکټران دلته راځي باقاعده پرمیشن والی، نو دا پیشنټ اٹینډ کوي دي. صحیح ښه ګرانو کتونکو، پی میل دي جون کې نو خبره ورسره نه کوو، کمی مریضان چې دغه ځای کې دي، خو زه دلته کې د ډاکټرانو صفت کوم، دا زه د حکومتونو صفت نشم کولی چې یاره حکومت دا وکړل، دا د ډاکټر په دغه باندې دا موږ ډاکټر روم دی، دا ډاکټر روم دی، دا جی ګوره تاسو دا تاسو وینئ چې دلته کې دا دلته کې مزان لا زیر دغه کړي 2 بیډز دی، خو مریض هم پکې چوي، موږ دلته واچو بیا بیا دلته واچو. صحیح دا کتون کو یو مریض سره کوشش کو خبره کو، چاچا په خیره دواګو در ل چې الله پاک دل سي خدر کې کم ځای چاچا؟ نوتیا. ها جی، سیټ هسپتال ته ولې رالی بابا؟ ورلا بس بیمار و بیمار و تا اسپیتال دی خوخ کله کم مخ کی لاره چ وخوا شیر پوس اسپیتال ته پکنه مخ کی خو ما تر ډیر مخ کی چرفو کی علاج کوي خدای شا. خو بس دا ته لړ ته خوشاله مطمئنی؟ ها مطمئنی، خو دا دی غول اف سرکاری نو بیا پدې کې مطلب دوا نه سبازان رول غوا هیڅ نو سر
ډاکټر صاحب دی دلته چې کوم سره پیشنټ ایڈمټ کیږي د ټول تقریبا په سید کارډ باندې دی ما خیال چې دا اوس ایڈمټ شوی دی دا په سید کارډ باندې ایڈمټ وی نو موږ ټول میډیسن د سید کارډ نه ورکو خو د سید کارډ ولا داسې پروسیجر دی چې څنګه دلته موږ ایڈمټ شي پیشنټ ایڈمټ شي نو ډاکومنټیشن کیږي نو موږ میډیسن او تولی کو نو تقریبا دو بجې نه بعد تین بجې پورې به دلته میډیسن راځي سید کارډ ولا مریض څنګه یونیورسټی ګټ کوي لکه دا سید کارډ چې کم دی اکثره بس مریض ته د شادي د اپریشن ضرورت نه وي خو بیا هم ته ډاکټر لکه دا پیشنټ موږ سره دلته چې کوم میډمیشن دا استما سی او پی ڈی اکیوټ اٹیک سره ایڈمیٹ شوی دی نو پدې کې موږ خپل چې کوم ایمرجنسی علاج نه دی ولې سید کارډ ولا مقصد دا دی چې ته ایس نشه ورکول دی هسپتال طرف نه هر سبا سید کارډ نه ته ملایويږي نو سید کارډ ولا چې کله موږ هلته ډاکومنټیشن وکړو دیتا ورولې کو نو تقریبا دو تین بجې پورې دی خپل میډیسن راشي دا غي نه مخکې دی خپل پیسې استعمال نه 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 خپل میډیسن نشته بده کې د خپل یو میډیسن راوړي دا کې دای شي چې دا پیشنټ په سید کارډ اوس دا د ایڈمیټ شوم سره اوس دا سید کارډ دو بجې نه بعد نه وي هلته لاندې ڈاکومنٹیشن کیږي نو دو بجې نه بعد نه کیږي نو چې نه کیږي په دې دوران کې کېدای شي یوني میډیسن دای راوړي چې څو پرې دای سید کارډ ته واوړي یا نه بعد به میډیسن به سید کارډ نه ملایوي اوس مطمئن شي اوس خوشاله صحیح ده یو بل مریض را سره دی د اوس انجکشن څو ورځې وخت شروع نه نه نن سهار مطمئن دي ډاکټران ته پوښتنه اوکي نرسان راځي الله پاک دروخ کا الله پاک دل سے خدر کا باقاعدہ گران کو تم کہتا سو بھی نے جدید فائل دے او ڈاکٹر صاحب راضی سٹاپ گون ولاڑ دے او منگا اچانک دی جائے ترالو او د دوی نم دغه تاسو نه پښتنه وکړل نو یقینا چې کله دا د غوی دا میل لیکه میل ایچ ڈی یو او هغه پی میلو نو زوبه مخکې هم ا کتونکو په پیښور سیټ هسپتال کې موجود یم الله پاک دې مؤمن مسلمان د ډایلاسس درن نو ساتي دا څه د ګردې واشي دې د کلم انسان راشي نو د انسان جون ډیر زیات د کلم سره مخ شي او دا پاپته کې دوه پیری می درې پیری می سلور پیری می روزانه می دې خرچه بدون نه خو گاډي کې مریض را وستل دې په پاک سملې دا سه ناراضي خو بار خل په سیټ هسپتال کې د نننه چې ماده دې دا ګورېږي دا مختلف بدونه دي چونکه ایریا کم ده خو ډاکټر صاحب چې کم ده ایم ایس صاحب د پخپل کوششونو باندې پخپل مزه خبره کوم کنه لکه دی کی اغه خو وزیر لمتلې دین ورته یو ویژن خودلې چیرېږي د علاقه کې دونه ضرورت دی نو چې کم بیٹ تزینو پټول بډونو باندې مریضان اغه پراته دي او دا غي چې کم دنو سیستم روان دی د تاسو وینې چې دا د ایرور په خیر څنګه ده کم زه په خبر جی سنوم دی نواب څومره وخت نه پدی مریض کې مرز کې اخته نه 2017 نه 2017 نه علاج نه مطمئن دلته او بالکل کله کله راځي دلته دلته پیرو زیارت پیرو زیارت او سونه خرچه دی لګی دلته بس دلته سا خرچه کم لګی مکه مو کینی سنټر ته تلم ها حال نه 1200 کاری لګی دا ها او بدل د 200 سل یو خوان رشک کې ور کوم سل بل خوان نږدې و درته نږدې دا نږدې شو ها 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 او بچی دي سودي بچی می وو وو ها روزګار د لکې نه د روزګار نه ها ها واړی دي بس یو ته می پینځه چې نکې دي توه ماش ما لکان ها پینځه چې نکې دي د 17 نه پدې رنس کې اخته ها نمبر دې سره د موبایل 0321 90 77 153 سن هغران کو تون کو د دوه بچی دی 15 جن کې دی او دوی لکان دی د 2017 نه نور هسپتالون ته چبته نو 1215 زر روپیا کرایه به راتل دلته کی چرازی صرف دغه 200 ذکر یو کومای خرچه دی سوی وی 200 کری نو هسپتال کې ورته نور ټول سہولیت دغه ایمرجنسی مریض د پاره چې کم دی نو دا زیاده شوی رو رخی خیر دی سټی سو خبرې سره کوم ولی شي الله پاک ته روح کا چې دعاګانو اپیل درلوکو او الله دې روح کا د کم ځای څومره وخت نه دی رانس کې اخته زره د توګه د درې کا د څو بچی دي بچو خو ما شاء الله بینځه بچی دي ځامن او کار روزګار دی کار روزګار هم بس به کار نشته موبایل نمبر دې سړي موبایل نمبر هو الله ماته نه راځي تاسو سره څوک شته دلته تاسو یې مشه ها الګا د زوی کم یو دی راشه دی خدای تاسو سره نه خو یاندې مونږ پینځه وروړي پینځه خویندې هسپتال نه خوشاله ها ولې کار روزګار هم شته ها شته څه کار دی بلستن بلستن ها نمبر دې سره موبایل 0316 9632 145 صحیح ده ښه ګرانو کتونکو لز بچی دي د مشر
هو ایمرجنسی حالاتو کې ایمرجنسی وارد دي کې پروت ته خبیا چې د دې واشروبونو وګوره لکه دلته صفایت وګوره د زه د ایم سبلیر مننه کوم چې په خپل سلیری شکل صحافت کې می پړمبنیزل داسې داسې زینو ته هسپتال کې لاړه مخه پریکټ کری درته خیمه چې لکه مونږه هسپتالونو کې داسې واشروبونه نه لیدلې دا ښه درته دغه کا مونږ په هسپتالونو کې چې کم دینو داسې واشروبونه نه لیدلې چې دومره صفای سره دا ګوره دا د ولاړې لکه دا واشروم هم د هسپتال چې کم دینو دا ډیر مهم وي چې دا دغه دا بل وګوره جی دا دا واشرومونه چې کم دي د تراشه دا دا تخیمه چې دلته کې الارش ته غټ هسپتال ته لاړ شنل ته یو نمبر د باندې ناراضي رشوي او دلته کې داغې نه زیات رشته خو دلته کې غرشي په کومه طریقه باندې دغه کړی دی دا وګوره جی دا دلته کې چې کومه نرس او نور سټاپ ناستی نو باقی دغه شیشه کولوي او په دغه ورته ایمرجنسي چې کم دي نو دغه ناستی دلته کې انچارج ډاکټر ناستی چې دی کوم هډ دی نو دغه باقی چې کم دي نو دا دفتر دی او دلته کې چې کم دي نو په مریض باندې هر وخت باس مباحثه رواني چې دا مریض د څومره پورې دغه دی نو نور مرخختي چې مرګ لبانه نه وي نو مرګ باندې وي ډیرو ځایونو کې مونږ او تاسو ډاکټران ګرمو خو نن زه د تاسو سره ډاکټرانو یو بل تصویر خیم هغه د سی ټي د هسپتال د ایم ایس فخرالدین صاحب په وساطت سره چې پریکټیکلي دې کې د صفتونو خبرې نشته دی زه تاسو ته په کیمره خیم او بیا مریض نه چې تپوس کوم نه هم خوشحاله نو مونږ سره اوسئ.